تاسو د ما کتاب سره مینه نشته نو دا خورا ستا خو زه سپور هم ورکړو خرول هم ورکړو کافر هم ورکړو تاسو مو کې پوره کړئ زما خو لوی لنګر دی هر چا له ورکوم خو خوشحالي به رانه نه موندی چین سکون اطمینان به درته نه وي خورا ستا کوئ دا بری اقت شی دی کار راشي کار تیر شي قرآن څوک راوالي دي او دکه مال او مال او مال دا سوچ د خلکو نشته چې دا مال چا سره دی دا خو الله تعالی سره دی چې الله یې نه درکړي صاحب الله سره به پټي بالکل بهترین فصل وي ګلاب راولي نه زحمت راکړه سیلاب طوفان به راولي بل شي هغه تیار راوړی به راوالي ته د ما راواله کړه ته زه خوښ شم دا د کامیابی کتاب صرف اور صرف با قرآن ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما نبی اسلام فرمائی کہ اللہ په دې کتاب قومونه پورته کوي ویذو به آخرین او په دې کتاب قومونه پورې باسي هغه چا څه پروا ساتي هغه نه د عالم پروا ساتي نه د صدر بابا نه د جنډې نه د پیر بابا پر کار کوي دا د دایم او د دایم ولا الله سره دا شی نه کېږي چې زه عالم یم زه پیر یم زه صدر یم زه وزیر اعظم یم پارام کې نه چې زه سلام راو به دی راوړي چې د خدای فقیر او چې زه سلام بابا کوي چې د بادشاه او چې زه سلام بابا کوي زما محبوبي ما د ګران او کتاب پیغور نمالو میں تلوڑ تھی گورم ایک تو موسیٰ علیہ السلام واقعات موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ تا درخواست پوچھے ربا پدی ټول مخلوق کی تا تک گران انسان سوک کہ پتا گران اور استا محبوب بھی تا سوک دے اللہ دا گورم تو بخبر لن خبرہ ہوتا دو دا پجلا شکنے اللہ پاک ناشنا جواب کو موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ و دو فرمائے کہ موسیٰ ماتا پدے مخلوق کی گران انسان و محبوب انسان الذي يذكرني ولا ينساني الذي يذكرني ولا ينساني آگا انسان کے ما یادئی ما یرینا میرے پاس اپنا خبروں کو نہیں کرے سمرو اپنے خبر ہوتا اللہ کی موسیٰ ما تگران انسان الذي يذكرني ولا ينساني کہ ما یادئی ما یرینا دا مدرسی دا ردیس ہے کہ تبا اربخ اللہ یاد آئے اللہ بدن نیر نہیں صاحب مال کی برکت ہوئی اولاد کی برکت ہوئی ستالا بچی دل ترا رہی سورت یاسین ازدکو روزانہ ایک کور کی سورت یاسین ہوئی نبی علیہ السلام فرمائی من قرآ یاسین صدر النہار وزیت ہوائے جو چاہتی سورت یاسین در رضی باور کی ہوئی دتا کارونا دا برابر کی نبی رسان رشتینی راتو عربی و شاعر دے آپ یو جنہیں میں حضام نمی خلق دائیوی اذا قالت حضامی فصدقوها فإن القول ما قالت حضامی خلق دوی چکل زمان محبوبہ حضام خبری کی دا رشتینی گانے لیکن خبر آگا دا حضام کی تو طالبانو تیم دا خود دیوی دی تخبری دینے مطالعی دا بود نبی اسلام پبارک دا سوائے اذا قال الرسول فصدقوه فإن القول ما قال الرسول وضرب بکرازی کہ نبی اسلام خبر کی دا رشتنی کرائے خبر آگا کہ نبی اسلام کی دا محترمو دا کامیابی سامان دا قرآن شریف حدیث کرائی لی یو سڑے و تراغی درانگ ولا و توقع تیرا سید بچی بھی لی اور دوڑائی نمڑی بھی ترا تو خیا نبی علیہ السلام تو فرمائے کہ کلا کور تا لگ شی
فخبر بیبی سلام واچوا او سورہ اخلاص یو پہ رہوا ہے قل هو اللہ احد یو پہ رہوا ہے اذا دے آگے شکور طلاق سلام واچو سورہ اخلاص یو پہ رہوی بیبی تیوی سیب را تداوزی فراکلا شکور تلرشی باقاعدہ سلام شکور تل 10 بار را دی 60 بار را دی السلام علیکم بے سورہ اخلاص یو پہ رہوا ہے آغا صحابی وائی کہ پتی وظیفہ ماں ہمارے شروع کو پر لگ وقت کہ ماں تا اللہ دمرا مار رات کہ ماں کا خلق سر امداد کو گیا بلے کو تھا دماغ پر شاگرد دے مشتاق بھی بھی پر مدرسہ ہے اگر دا حدیث وہ رہے تو دیر مدہ پس ماں وزیر آ رہے اگر جے میں وعدت ہوئی دنو مور اپار گندو چرائیں مور سے ماں بدی حدیث بانے عمل کو کہ دبا کور تطلمہ ماں وقت مور سلام واچو جے با ماں سورہ اخلاص یوں پہ روڑس کراوتم ماں با سلام پہ مور واچو اگر جماعت کی ماں سورہ ناس و ماں دا پہوے پاک بارے قسم ہو کہ زمانے پہوے پاک بارے قسم بھی پتی تشلا سمالا اللہ پاک لگ وقت کی دورا کی بیرا دردی سلام بارے منگا و تاسو پختانو پخت سلام وجنی ورنا دادو مرد اللہ سیما چلو پخت سلام وجنو نبی علیہ السلام دا تمامی دنیا دا بہتر منگا دا غدا دا کیرو آغا خور کن رسول اگر کی کور درانی پا عرض بھی باقاعدہ سلام سلامتی تسل سرائی سس حیثیت کے تب اخبر کور سلام نہ جائے نبی علیہ السلام پا اخبر بی بی سلام بچی اتنا جائے تسو بھی دا قرآن تے دے دا ہو یواد دا ندا چکہ بچے تندے سنوا تخت سڑے منظور کوا 24 گھنٹے زندگی دن نبی قرآن کے براتا دا تا جماعت تلاش ہے خوشی پروتی کور تلاشی بی بی نے تیری غم خادے رہو کور خوشی تب سلام آتے کہ بنا کہیں یہ بچہ سلام آجو نا فرشتی نہیں کرتا کی یہ جماعت کی بزرگوں فرشتی نہیں صاحب کور کی حفاظت تبارا فرشتی نہیں سلام آجوا آگا سلام داسرے السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین جماعت تلال جماعت خوشی پروتی فوراً سلام آجوا السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین کور تا لڑی بی بی نوا کم خواہ دائرہ تیرے دا باقاعدہ سلام آجوا السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین دا قرآن مسئلہ دا قرآن مسئلہ دا وہ قرآن در ہمونگا ڈھدی کری چی کرو قرآن آوانے دی گناہگار وشی چی پدو باندان پوئے دی دانن چی مونگا سسرواری برواری کہ صدر دے کہ وزیر آدم دے کہ جردیل دے لیس پنگ مولا راگلی دی دی کتاب خدمت نشتا و دنیا کی دا قرآن پشان یتیم شئی بل نشتا دی صدر تبوس لگی وزیر آدم لگی جردیل کردن لگی گوردن لگی دک جنکائی دی شراب پہ مزیدی تلوا دنیا دے دا پارا دا تا اللہ تے لڑا لے گرے استار تو دیما اللہ سے یخوب دی اس وقت دا قرآن تا پوش نہ گئی حدیث کی راغلی دی چیزا قیامت پر روز دا اللہ پاک دا ار انسان نے دا قرآن تا پوش گئی علماء پہ پڑھے نہیں غیر پڑھ پڑھ دا دی چیز ذکر ہے دا انہوں پا پڑھ دا تا پوش گئی دا خزر نبا تاپوس کی دا سری نبا کی دا نوجوان نبا کی دا بوڑا نبا کی دا مالدار نبا کی دا نادار نبا کی تا دا مالا کتاب سے خدمت کرے سا سے حیثیت تے بربڑ سوڑن بہت بوڑاری بربڑ تا صدر دے کو وزیر اعظم دے کا عالم دے کار سک دے بربڑ سر تور سر پیاک لکھوی ناسونتا تب اللہ بوڑاری تا سر باغا رانا کی چیزوں کو تو دماغ کانڈر چیوی سڑیا دماغ کانڈر کی اسے دی کانڈر کی یو تنی یو چتی زمکہ تن لے اسمان چت تے تا کانڈر دے دی کی بلپور بکاوی رانا نوار کو ایمین ستوری تا کو بلپور تا خلاص تا ضرورت بھی فصلونا و میوی دا فراغ
سمندرونه دریابونه او خوړونه چیني کویان دا چې بیلې کړي وورې پکې واچو تاسو ووایئ چې کندهار کې کوم ضرورت وي هغه تاسو له الله نه درکړی هر شی درکړی دی که نه نو الله فرمایي ته زما کندهارچي ته چې زما کندهارچي نو کندهارچي د مالک خبره نه مني ستاسو حیثیت دی چې ته زما خبره نه مني نه چې کله انسان الله ته بربند شو وړاندې مخامخ شي دا به ورته ووایي نبي علیه السلام ولاړ وي چې ته خو زما کندهارچي وي خوړه دې زما خوړل زما خوراک زما سکاک زما جامې زما کندهار زما بیبي دله ما درکړې وه بچي دله ما درکړې ستاسو حیثیت دی چې د مانده وخت راغی دا به مونځ نه کوو روژه به دې صحیح نه نیوله زکات ته صحیح نه ورکوو حج دې پوره نه دی کړی ته څوک یې دی بیا خبره کولی شي نه شي کولی الله به وفرمایي آدھے زمانے بھی چیئرمین بھی وزیر اعظم بھی صدر بھی ویری سے جہنم میں استقبال ہے لا یسأل عما یفعل اللہ بھی مالا سب تپوس دی شکر ہے سوک دی مالا تپوس چیزا سکو مالا قوم اللہ کا قیامت پر بچائے فیصلی نہیں کی پلا بجج بھی انسان سلام فیصلہ کی نبی رسام مولا بھی تو فیصلہ بگوڑ صرف اللہ کی آدھا اختیار بلتے ضرور مونگا و تاثر بدے دی دن رنا کی رنبے تپوس پدا کی تارا ما عمر نو در کرے تارا ما شپیتا کارا او یا کارا سر کارا تما تو آیا دو مرتا کم دے خرچ کرے ما تارا خود ادوانی در کرے وا دا ما تارا زنار او بچہ بازور در کرے وا تخبر عبادت میں در کرے وا تما تو آیا تارا دوانی کم دے خرچ کرے گا او تا مار سنگ دے گر چلے ہو پا دوکو دے گر چلے ہو پا دروگو دے گر چلے ہو دے مار دے گر چلے دا طریقہ وا او لگول دے سنگ دے او بیا پخبر علم بسا عمل کرے پا دی حقوق ہوئی کہ پیزو وقت موز فرض دے در رمضان میں فرض دا مالدار والا زکاة فرض دے قربانی سر صاحب واجب دا پڑیر مالدار حج فرض دے زنا بچے با دروغ غیبت چغلی حرام دی دې ورته ټول پوهېږي ټول عالمان دي الله به فرمایي چې تا سره کوم علم ته به شامل کړي الله دې امان پناهوږي محترم دا مدرسې د دې دپاره دي چې دا قرآن انسان د سر نه راوالي تر اخره پورې چې ما ته خپل رب څه وایي د ما نه څه غواړي زه به څه کومه هسې انسان هغه بغیر د قرآن انسان لکه بیابیږي دی عربو به مردار خوړي مردار اوښ به مردار شو خر به مردار شو علي ګړه بیزه به مرداره شو هغه کې به یې ورته وکړه دی به تبرګي او چړې ووړې د هغه مردار به یې وهراره او یې خوړله دا د عربو طریقه وه نارینهو به د ورځې په بربنډه طواف کوو ښځو به د شپې په بربنډه طواف کوو چا به ورته دا ولي وي د ګناه په جامه کې مونږ طواف نه کوو دا دلیل و که تا به ورته وي چې دا بت ته سجده ولې کوې ستا ما سره څه کار دی دا به هم کومه دغه به هم بوتانو ته سجدې د یو کس په بدله کې سل کسان وژل دا به یې قسم وخور په سوري به کښېننمه شراب به ونه څښمه ښځې ته به نږدې نه شمه غوا به ونه خورمه دا د هغې قسم و چې څومره پورې ما دا کار نه کړي ما سل کسان وژلي دي دا انسانیت و الله پاک یو بهترین کتاب راوړی و نبي علیه السلام ته یې په لاس کې ورکړ چې دا خلک پوهېږه د دې کوم پر روان دي دې پوهېږه دې دپاره ما یو بهترین ځای پیدا کړی دی ای ته جنت وي چې هلته ما راشي په خوشحالۍ یې سر کمه او که ستا خبره ونه منله بیا به یو بل ځای پیدا کړی هغه دوزخ دی هلته ته ولېږم نبي اسلام خپل محنت شروع په دې وجه محترم خپل اولاد تاسو د خپلو کورونو مشران یې
ستاسو د کور تپوس الله زمانه نه کوي، زما د کور تپوس الله ستاسو نه کوي. ما نه به الله د خپل کور تپوس کوي، ستاسو نه به الله پاک د خپل کور تپوس کوي. ته د خپل کور مشر وي، ستا کور کې پنځه وخته مونځ و، د قرآن تلاوت و، ذکر و، تاسو بولو. ته صرف د دې مشر وي چې بس ماله چای راوړی، ماله دا راوړی، همدوټې تاسو ته وینا به کوئ. ګوره کور کې لس کسان دي، ټول مونځ کوي خو یو پکې مونځ نه کوي، بالماس دی. زموږ د علومو کې یو علم د منطق ورته وایي، وی نتیجه تابع د خسارده دي. یو کوی دی هغه دوه سوی یا درې سوی اوبه دي پکې، هغې ته تاسو یو پوټی غول ورتاو کوئ یا یو څاڅکي د میتیازو ورتاو کوئ، دا کوی پاک پاتې شو، پلیس فکر شو. په دوه سړي اوبو درې سړي یا یو څاڅکي میتیاز څه نسبت دی؟ که کور کې نهه کسان پنځه وخته دانه تندی شولی خو یو کس پکې مونځ نه کوي، د دې یو کس په وجه الله پاک دې کور ته رحمت نه راوړي، برکات نه راوړي. چې سبا مونځ شي الله پاک فرشتو له دا برکات ورکړي، خیراتونه ورکړي چې ځای د دې خلکو باندې تقسیم کوي. دا فرشتې را شروع شي، ذکر راځي، ذکر راځي، ذکر راځي، ګوري. که دې کور کې شوقیه سپی وي، یو خو د شوقۍ خیر دی، شوقیه سپی وي د جنګ دپاره ساتي، هغه فرشتې واپس راشي، هغه رزق او برکت هغه کور کې نه اچي، دې کې سپی دی. که دا تصویران پکې لګي دي، اگر که ستا تصویر یا ستا د پلار چې ورته وګورې و دې تصویرونه دي، واپس راشي. موږ دی ورته یو سړی نبی علیه السلام ورته صاحب جیفه مرداره وایي. یو انسان د شپې له بیبي سره ملاو شي، بس بیا پروت دي چې لمر راوخېږي، خان بابا راباسي، تجھے په اوږه یې ښودي، جومات ته روان دي لاندې. نبی علیه السلام داسې انسان ته مرداره وایي چې په دې کور کې دا مرداره بده ده. یو خو دا چې یو انسان پوه نه شي چې ته یو پیره ناوخته پاڅېږي، خیر دی هغوی دا معاف دی، خو چې دی عادت وي چې د لمر ختونه پس پاسي او بیا لاندې، داسې انسان ته نبي علیه السلام مرداره وایي. دا د کور کې مرداره پرته ده. دغه کور ته چې فرشتې لړ شي، دې ته وګوري، بیا واپس راشي. دې کې برکات مه پرېږدئ، دې کې رحمت مه پرېږدئ الله تعالی. دې کې دننه مرداره پرته ده. مونږ دا خپل کورونه نن په څه باندې خراب، په خپله هم خراب، سپي پکې ساتو. د مسلمان دا شان دی. زه دې طالبانو ته یم تاسو دې حدیث باندې غور وکړئ. نبي علیه السلام ته جبریل امین وویل چې زه به شپې له راځم دله. نبي علیه السلام په انتظار وم، ماښام شو، جبریل به راشي. شپه تېره شوه، جبریل امین رانغی. نبي علیه السلام یاد به داسې نه کوي، سره واده کړې وه او هغه رانغی. ورځ تېره شوه چې ورځ شوه لکه دا مال شو، نبي علیه السلام کور کې نظر واچو، یو راروی کوترې ورکړه راغلو، په دې لار کې دا کوترې ګیرې دي نه، راروی کوترې ورکړه راغلو. نبي علیه السلام ویل اله دا سرکونې بار کړئ او دې د لاندې چې کوم چړکاو دی چې هغه شپې بار کړو. شپه شوه، جبریل امین راغی. چې راغی نبي علیه السلام ورته وفرمیل جبریل تا خو ما ته پرون ویلي چې زه بېګا شپه راځم، ته خو رانغلې. جبریل امین ورته مخامخ وي، انا لا ندخل بیتا فیه صورة ولا کلب. مونږ فرشتې داسې کور ته نه ځو چې په یې کې سپی، په یې کې تصویر وي. دا پیغمبر کور دی، دا د تمامو پیغمبرانو د سردار کور دی. او دکره کوترې و راروي کوترې راغلو. جبریل امین غوندې فرشته نبي علیه السلام کره نه ځي، دا کنه سپی دی. تاسو ځان ته وګورئ اوس چې جبریل امین نبي علیه السلام کره نه ځي،
تا اگر شپې دی په دې وجه نه یې وړاندې درکړه نو زمونږ کورونه چې مونږ چوکیه سپي ساتو غوړي ورکوو غوښه ورکوو شینا باندې لاس ووو مونږ ته به څه دي که بې برکات راشي مونږ وایي دا دینداره سړی دی پنځه وخته لمونځ کوي نور خدای خبره دی دې څه کوي ٹھیک ہے بعد لمونځ ته روي محترم لمونځ خو د دین یو حصه ده 24 घंटे زندگی به د قرآن او د احادیثو موافق تېروي هغې به ښه سړی کېږي چې او دا ښه سړی دا دینداره سړی دی په دین مین دی نو دلته عربان صاحب تاسو دې حدیث نه وګورئ ولې چې جبریل امین غوندې فرشته چې د فرشتو سرداره ده او نبي اسلام چې د پیغمبرانو سردار دی نو چې جبریل امین نه ځي نو نورې فرشتې به څه ډلې شي او دنه لاندې دي داسې کور ته نه دي په دې وجه د خپلو کورونو حفاظت وکړئ چې دې کې د الله کتاب تلاوت کېږي دې کې ذکر کېږي یو پیره د علماو یو وفد ما ته راغی هغې کې یو عالم موبایل راواغېستو د مدینې منورې نه یو عالم مسج کړی ورته وایي دلته یو ډېر لوی زبرګ دی مدینه منوره کې مشر عالم دی سپین ږیری نبی علیہ السلام یې خوب کې ولیدو او نبی علیہ السلام بطور شکایت بطور ګیله دا خبره وکړله چې زما امت مونځ پرېښودو او د قرآن تلاوت یې پرېښودو دا دوه خبرې ورته وکړې چې زما امت مونځ پرېښود او د قرآن تلاوت یې پرېښود نن کال راشي کال تېر شي مونږ خو وینو انسان قرآن ته لاس کوي نه چې تلاوت وکړي حسن جان مول صاحب یو پیره یو واقعه وینا وی روس ته یو عالم تلو یو ښکلې نوجوانه ښایسته جنۍ ورله مخې له راله هغه مسلمانه وه هغه له خوا راله ورته وی مولانا هغه خپله ژبه کې لګیا و وی تا سره قرآن شریف شته او ما سره قرآن شریف شته وی ته راوباسه ما ته وښیه چې هغه قرآن شریف هغه جنۍ واخېستو دې سینه باندې کېښوده په شا وغوړېده بېهوشه شوه چې پولیس را منډه کړله عوامو را منډه کړه هغه ته وی تا د جنۍ ته څه ووایي وی ما ورته څه نه دي ویلي ما دا خو ویل چې قرآن شریف شته مې او شي ما له راکړه ما ورله ورکړو هغې زر ډاکټران راوغوښتو دې له علاج وکړو دا په هوښ شوله پولیس ورته وایي بچی دا ولې په څه باندې ستا طبیعت خراب شو وی زه د ډېرې خوشحالۍ نه بېهوشه شوم دا قرآن شریف زه مسلمان یم زه په ده پسې ګرځېدم 20 کاله پس ما قرآن شریف ولیدو هغه ورو شو چې ما 20 کاله پس قرآن شریف ولیدو زه له خوشحالۍ نه بلکل بېهوشه چې دا زما د رب کتاب نن مونږ د خپل کتاب اړ احترام نه کوو دا احترام ټیک د خپل ځای دی د ریخمو کمیس ورله جوړ کړه کڅوړی ورله جوړه کړه خو د قرآن اصل قدر په ده باندې عمل دی په ده باندې عمل کوئ او دا خپل بچي باقاعده په خپله هم کښېنئ دا قرآن صحیح کړئ زمونږ یو استاد و الله دې غریق رحمت ساتي محمد یعقوب صاحب نوم یې مشران اوس وفات دي او چې کله نه کله داسې بیان کوم وي دې عوامو په ورکوټوالي قرآن زده کړی دی بیا خو علماو ته ناست نه دي نو وي دې وایي چې سبحانک اللهم وبحمدک وبحمدک به دی وایي وبحمدک هېر شوي ترې دا زموږ حال شي نو چې کله مونږ او تاسو لمونځ کوو تلاوت کوو غلط کوو الله تعالی فرمایي دې خولې ته وګوره تاسو وګوره زما سره خبرې کوي دا تلاوت الله سره خبرې دي مونږ الله سره خبرې دي تاسو مثال انسان ته یو خبره کوئ چې زما دا خېټه چې ده دا خوږېږي او خوله هم خطا شوله زه پیش وموي چې زما دا خوټه خوږېږي په اقبال ووایي تاسو ملامت یې که نه او هغه سړی به څه دي خولې کې وګوره تاسو
شرمې کړي ادا خبره وکړه هغه د خدای قسم چې ما دا مطلب کو دما خېټه مطلب او دما خېټه داسې راغی هغه خو نه مری کنه ګوره انسان دا خبره نه مری دا څنګه غلطه خبره وکړه ته د خبرو چلو نه درځي چې انسان په دې خبره خبر کېږي ته الله ته ودرېږي او ته هغه الفاظ غلط وایي نه الله به در وایي دا مرګ پر ګرځي نه हम भी परवाह दाते जा परवाह ने साजी बोले अल्लाह डी भी परवाह दाते इच्छा परवाह नहीं नूह अलैहिस्सलाम ने हनीफ सौकार तबलीग करो और कौम मरागिन को दुम्र दे वो कि बेहोश है को यो कंडर के बेवरताओ को इजरा शेखली अखलाक मरा राधे और राधे इखलाक मरशो कि पहोश बना गई पैगंबर नाश्ता सीधे रहे क्या पानी दुआ में कौन तक़ूल अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून अल्लाह हिदायत पर तो कतर फुंदो खरीदी बिया बचाड़ी बचाड़ी तूफान के रागे नूह अलैहिस्सलाम जो से किरान काफिरू अगर तूफान लागे तो नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह तो चका करा चिता हमारा सारा वादा करेगा साबा साहल बमजकूम तो जमा के रागिन को अल्लाह तो साफ रबी दी कुरान को गो रहे अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम को भी इन्नहु लैसा मिन अहली महमद को भी नूह दा सासु नहीं खबर खन नूह अलैहिस्सलाम बेबल खबर नहीं दे और दवाई इन्नहु लैसा मिन अहली नूह दा सासु नहीं तफेराव सासु वाला तपक लगा परगार को दाना जितना माल दिन हनीम सरकार तबलीग करे दे जो बदी दी बाना वाला सुकमा ना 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 तासर में जान तालुक दे अगर में जान तालुक अदा दा खातिर नहीं बोले ले इब्राहिम अलैहिस्सलाम दाल आज़र काफिर जब वो तडीर मिनट को जवाबा तो नमरूद न वोड़ा दा सदा कुल बोझे सड़िया तदब्बर खती और ये पराम किया ना इब्राहिम ऐसे करे बोले सदर दे खजानों मालिक दे फौजून दियो दार इदार से भी नमा खुदा ये सूरज दी खबर है बहुत में बे बजारे प्रार मकवा भूटान में वो तो पोगा के खुद मिशावा दा खर्च का ये खा भूटान में तो मशहरी चौक तरोड़ो पे तक पहुंच रहे तो ओ खलकू राशे आगशे वाले कि फायदा नजर की और नुकसान नजर गई कि मादिगर में जो वापस पकड़ते रहो ये माँ बाप होने की चीज़ हुआ नहीं कोई भी इंसान रहने लगे इच्छा वाला बस विदा लगी रखा जब होता बार बार भी कि बाबा नूरुम नवोड़ा कितने समय मारा कवा वर्दावी इब्राहिम संसार मर बदिकम तो हमारा खबर मर बदिकम और ये ठीक तरह से कहा को दी सुनियो होड़ा अगर चता होड़े नो सुंदर खखरो का माल क्या सुनी शिकार क़यामत सी आओ तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार नक्शुबी तो खो नमरूद को अल्लाह सल्लल्लाहु को जानन तवरता अजे दमाग बची से भी तो तक तुम ताबेदार का मजूबान सरती इब्राहिम अलैहिस्सलाम की प्लार था तुम्हारी भी Cuma kawa, di selina wala, acara saya mai kawa, lo pelau bawa tu bi, macam ciri bagi orang musra dan suka, apa boleh beli dah? Ibrahim alaihissalam bala tu penjelasan, Ibrahim alaihissalam ta Abul Anbiya alaihissalam kan, lebih gambaran lo pelau, dah yo gambar pelau na, lebih gambaran lo pelau. जिसने पैगंबरों प्लान नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम वर्तावी चित्त जमा प्लान पर जहन्नम की पगूर के लड़ी दीना द्वे रसरी माता बले निश्रा चित्त जमा प्लान पगूर के लड़ी अल्लाह ताला व तसाफ फरमाए इन्नी हर्रमतुल जन्नत अलल काफिरीन इब्राहिम समादा कानून दे शमा जन्नत पे काफिरान हराम करे दे ला युबद्दलुल कौल लदय्या
دما قانون نه بدلیږي کته وګوره چې ابراهیم علیه السلام کته وګوري د پلار نه بیا ول تک تور میلو جوړ کړي میلو از غلو بشای د دغه د نفرت پیدا شي د ابراهیم علیه السلام بیا بل خبره نشو کولای او په فرمایي فرشتو ته ویل چې جهنم ته ورته لټه څه پروا نه شي چې ابراهیم علیه السلام د پیغمبرانو پلار دی هغه پلار یې کافر دی الله خبره نه ده مالري دا پروا نه شي په دې وجه محترمو الله ګور دې بې پروا ده دا چا پروا نه کی دا دی مونږ به خلکو د پخوانو پیغمبرانو د قومونو واقعیات وي زویم بالاکوټ ته راشئ دا پاکستان کې مونږ وکړه بالاکوټ والے تباہ کړي ته شو دغه اسمان کې فرق راغی نور کې راغی سپوږمۍ کې راغی ستورو کې راغی غرونو کې راغی راغی نه هغه تباہ چې حالات ابھی پروا ذات چل رہا تھا دی ذات سره کې تعلق پیدا کوي په دې قرآن نه پیدا کوي دا قرآن او ناشنا ستونو بدل کېږي القرآن غنا لا فقر بعد ولا غنا سوا نبی علیہ السلام فرمایي قرآن د مالدارۍ سبب دی القرآن غنا لا فقر بعد قرآن د روس فقیری نشته ولا غنا سوا او د قرآن نه سوا مالداري نشته زموږ د علاقه کې نږدې اکوړي مدرسې د تاسو له شدت ته غالبا د هغې فارغ عالمان هم وي فی الحال که 15 زره نه وي 4 زره کسان دي پکې د حقاني مدرسه کې 4 زره دې 4 زرو کسانو نه مدرسه 3 ټیمه ډوډۍ ورکوي سال چای سره ډوډۍ ورکوي غرمه ډوډۍ ورکوي ماښام ورکوي د خپلو علماوو نه تپوس کوي لکه دا طالب دی د ده مېلمه راغی دی به وایي زما یو یا دوه مېلمانه راغله ټیک ده ګوره مېلمانه هم ورکوي دی له زما 2 یا 3 مېلمانه هغوی له هم ورکوي دومره احسان کوي مدرسه ورسره چې تاسو ووایئ چې 4 زرو کسانو له 3 ټیمه خوراک ورکول د پاکستان کې داسې ځوان شته چې دا وکړي نشته پکې که دا کارخانو والا او ډیپوانو والا منډوي والا مزدورانو ډوډۍ ورکوي خو کار کې نه دي کار وله کېږي طالبان ته کېږي مدرسې ته 4 زره کسانو له 3 ټیمه ډوډۍ ورکوي چې د مولانا حیثیت د مال وګورئ یو پیره مولانا عبدالحق رحمت الله علیه بیمار شو زه له خپله تپوس وتلم کور 6 مرلۍ کور د خدای په ملک کې نه ځمکه وه نه دوکان نه مارکیټ و نه څه بزنس هېڅ شی نشته 6 مرلۍ کور او 4 زره کسان به 3 وخته سنبالول دا خو صرف ډوډۍ د دې کتابونه د دې پکي د دې بجلي د دې ضروریات ټول باندې برداشت کول چې تاسو ووایئ چې دا د کوم ځای نه راځي چې د مولانا ورسره 6 مرلۍ کنډرګۍ و هېڅ شی دا 6 زرو د 4 زرو طالبانو هغه بندوبست کوي زه د ځان لیدم چې په ما باندې یو 2 مېلمانه چې د ما ورګزرته شي چې دې پلار له به کوم ډول وګورم او 4 زره کسان برابر ورکړي نبی علیه السلام رښتیا وایي القرآن غنا قرآن سبب د مالدارۍ دی زموږ له سوله خطا شوې ده القرآن غنا قرآن سبب د مالدارۍ دی لا فقر بعده قرآن د روس فقیري نشته ولا غنا سوا او نه د قرآن نه سوا مالداري شته دی خو ساده افسوس ده چې نن مونږ نه دو علماو سره کېږو چې یاره مونږ ته د قرآن شان ووایه که نه چې قرآن دا کوم کتاب دی دا الله څنګه رالېږلی دی دې عربو مرداره خوړي ډوډۍ به یې نه مونده د لوږې د لاس نه به یې خپلې ماشومانې بچی وژلي که نه دا د قرآن مسله ده وإذا الموءودة سئلت د هغې ته به وي چې کله جینۍ پیدا شو فورا ورغلې شه مړی که
مونږ دانا د لوګو نه خول کی دې تیرو کوم د ګورو هغه ماشوم چې نه ذات مړ کړه او علماء محدثین وی چې اواز چې نه کې نه وجلی الکان نه وجل الکان نه وجل چې ډیر غریب وو زوی به پیدا شو دې وسور اوبه مو وجلو د لوګي د لاس نه د فقر د لاس به بچي وجل چې کله دا قرآن شریف راغی او دا دې شری سره جوخ کو د حدیث راځي د مدینه منورې په سرکونو د سرو او د سپینو ډیری پراتو او دې صحابه و پلتو والا دا څه دي دا ول دا حالو د قرآن برکات وګوره به د سرو د ډیری پلتو والا صحابه الله کوم مقام دا الله تعالی فرمایي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون هذا ما پیغمبر دې خلکو ته وایا چې آیا عالمان چې د قرآن عالمان دي د حدیث دي چې کوم عالمان نه دي دا برابر دي دي ته ووایه نه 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 الله فرمایي دا کوم دی برابر دي عالمان دي جاهلان د قیامت پر ورځ به دا حافظ قرآن لکه دا حافظ قرآن دی د ده په خاندان کې 10 کسان په هغې د جهنم ډګري ولګېدله د ده 2 وروڼه دي 2 ترونه دي 2 ماماګان دي 2 پپوګان دي 2 ماسیګان دي مثال وایي په دې 10 کسانو د جهنم ډګري ولګېدله چې کې دې خبر شو الله فرمایي جته جوړه کې جهنم ته ورکوم دې راغی اے الله ته زما خاندان دی ته زما وروڼه دي پپوګان دي ماسیګان دي الله دې معاف کا نبی علیہ السلام فرمایي الله تعالی به حافظ ته ووایي چې حافظه چې ته وایې چلو ما معاف کړه ته دوزخ په دې په سترګو ولویني دا به د حافظ قرآن په دې شفاعت باندې جنت ته ځي دا مقام دې صدر نه نشته چې اسلام آباد کې راسته وزیر اعظم نه نشته جردیل کردیل گورنر وزیر اعلی نه نشته خانان نوابان دا حافظ قرآن او چې کوم عالم دی الله دې موږ عالمان کی قرآن سنت عالمان الله به ورته وفرمایي که ستا شاګردان د اسمان د ستورو مروي شفاعت کوه قبل مې دا د علم شان دی محترم نبی علیہ السلام د قیامت په ورځ به حوض کوثر باندې خپل ولاړ دي د حوض کوثر اوبه پیول سپینې د ګبیل له خوږې چې چا یو پرې روز کړي بیا تنده نشته دی همیشه به مو وي که بیا جرات کې څیزونه څکي د مزې لپاره به څکي لوږه او تنده دا تکلیف دی جرات کې تکلیف نشته دا څه خوراکونه څښاکونه ټول د مزو لپاره دي نبی علیہ السلام به هر انسان ته د حوض کوثر اوبه په خپل لاس ورکړي شابه به چوسکا پسې دریاب را روان دی سبا منډه وخا چې کله عالم را مخامخ شي وایي چې په جومات رانږدې شه د عالم میدان ته رانږدې کړي ګیلاس به کېږدي نبی علیہ السلام به په خپله لپه کې اوبه راوالي د حوض کوثر اوبه به راوالي دوی به چې خود کلاو د عالم به خوله کلاو کړي په کلاره کلاره به یې وله په دې خولې کې کړی خلک به ډک شي چې کله د عالم موړ شو ته زه به خلک وایي یا رسول الله دا تخصیص ولې کوې موږ له په ګیلاس کې راکوې او ده له په خپله لپه کې ورکوې د نبي اسلام لپه معمولي لپه ده الله اکبر نبي اسلام ورته صاف فرمایي چلا خپل کار کوه سبا هر څه کې ګوتې واخلئ تاسو دا د حق دی ما سره د شپه او ورځ زما د دین خدمت کړی دی تاسو کولو ټول سره د خپل خیرې مقام کې وي ده زما د دین خدمت کړی دی مال پې لګولی دی بدن پې لګولی دی ګرمۍ کې سردۍ کې نادارۍ کې د منډه والې ده زما د دین خدمت یې کړی دی دا د حق دی ما سره تاسو زه خپل کار کوه دا مقام کې انسان ته راځي دا په دې مدرسو سره حاصلېږي چې ته قرآن مدرسه کې یاد کړي
الله پاک دی مونږ او تاسو دې خپل دین تابعدار کړي او الله دې دا مدرسه د دین اسلام یو لوی مرکز وګرځي او بیا ته هیله چې راځو چې دا تاسو آباد کړي وي دې دوبیان کې او پیرا داسان د ماشومان پروګرام هغه مدرسه د دوبیان ولا لوی افسران دي ناغه چې ما وته وکړل نو ما ته تاسو بدن مخکاره په دې الفاظ مو مدرسه مدرسه څو دې مدرسې ته وګوره دا ماشومان استاد سره د مونږ نه ترکه نه لري ترکه نه لري یو څه نه لري استاد د دوبیان ماشومان دي امر دې ناس ته وګوره تاسو بدن مخکاره دا استاد خو خایسته دا مدرسه استاد خو خایسته زموږ کلی نه دی سرونه کاته کړو ما دعا وکړه 3 کاله پس چې راځم بیا به پروګرام دغه ناشای جوړ کړی و ودا ستاسو زورني چې تلاله دې مشرار وی چې موري دې په شرګو شر او تر دې چې اندرا وړه کې چې راځم ته جوړ دومره خپل جوړ کړی و دا خو نو دا ستاسو مدرسه ده دې زموږ ترکه راګه یم چې څنګه راځي ستاسو مشوار راځي الله دې دا مدرسه په خیر سره آباد کړي اتفاق مینې محبت سره خو مینې محبت سره پکې په خپله کار کوي نبی علیه السلام مختلف روایت راځي په یو روایت کې نبی علیه السلام په 15 کالو په بل کې نابالغ و په بل کې د 15 کالو بیت الله شریف جوړاو او ناشنا خلک مشرکین مکه مشران اعلان وکړو چې سوچا مال راوړی مال د الله کور جوړو ګنده مال مه راوړی ګوره دا کافران وګورئ او یې دا اعلان وکړي چې سوچا پاک مال راوړی هغه یې چې راوړو انجینران ناستو ورته وي دا مال دی هغې ودوی په دې ټول بیت الله شریف نه جوړېږي دا نه چې دا ختویم جدا دی دا ختویم دا هغه واردي کړی دی وی په تاسې موږ چې څه به جوړ کړو څه به په کلاره دا حکیم پاتې شو نبی علیه السلام دغه یو ورځ باندې 15 کاله دي په خپله به یې په دې اوږه باندې ګټې راوړي هلته به یې کېښودې عباس رضی الله تعالی عنه یې تره دی چونکې هغه جاهلیت و د کفر زمانه وه د پردې سے احتمال نو ټول بربر روان وو آگے سے پہر آگے سے پہ دوگا بے خود بے آتے بے کی خودی نو عباس سے نبی علیہ السلام پہ جہاد کہا دا لنگ کش کہا دا لنگ پرانا او دا لنگ پہ دوگا بارا چی دوا پہ چی دا مانا گٹ اگدا چوگا دے خراب نشی آگا ترو تا خبر ہوک رہی تا خدا کہا اگر لنگ پرانا رستو دوگا بارا کی خودو چی کی خودو بس بے ہوش شو نبی علیہ السلام بیهوش شو دا یې څه وکړو یو حدیث کې راغلی دی چې فوراً فرشته راغله او لنګ یې ورته وګو حدیث کې راغلی دی چې د هغې ورځ نه تر مرګه پورې بیا نبي علیه السلام بیا لیدلی نه و دقه موقع باندې لیدلی و خبر مې دې پورې کوله چې نبي علیه السلام په نفس نفیس په خپله ګټې راچلي په خپله اوږه باندې او د الله کور جوړوي دا نه دي زه به دا کار کوم نه بل یو حدیث کې راځي د جهاد موقع وه صحابه ورته راغلي صاحب یو ویزه نه راغله څه غوښه وکړه خوشطبي به یې ورته راکوله راله کړه چې ویزه یې راله کړله نبي علیه السلام ته راغله چې صاحب موږ ویزه راله بیا ورته نبي علیه السلام کار تقسیموي ورته وی ته خو حلاله کړه ویاو وي ته به دې سرمون وباسي ښه وي دی به ټک ټوکي ویاو وي دی به پخه کي ویاو او وي زه به له خشاک راټول کړم د الله پیغمبر خپلو صحابو ته وي تاسو ویزه برابر کړئ او زه به له خشاک په دې صحرا کې راټول کړم دا د الله پیغمبر دی صحابو ته دا څه وایي ولې زه ځان ممتاز نه حسابوم چې زه به یو ممتاز انسان یم زه به خدمت کوم وي دا مونږ چې کوو نو وی ټیک ده تاسو وینم بچو زه به څه کوم زه به تیار خور یم دلته به راسم دلته
دا پیغمبر شان دی دا هغه په دنیا کې لوی څوک نشته هغه په آخرت کې هغه په خپله وایي زه به دا خشاک پرې راغونډ کړم تاسو کټوۍ پخه کړئ وبې مونږ نن دې شي تباه کړو زما دا حیثیت دی زما دا حیثیت زما دا حیثیت دا الله په کور کې په خپله خدمت کوه سړی په دې ښایسته ښکاري الله پې خوشحالېږي چې دا د قوم سردار دی او دې خدمت کوي خوشحالېږي ورباندې دا ستاسو مدرسه ده په شریکه باندې مالی او جاني امداد پکې وکړئ چې دا الله پاک د دین اسلام یو ښکلی مرکز وګرځوي الله تعالی ټول کامیاب کړي او دا تقریب پہ اللہ پاک په خپل دربار کې قبول و منظور کی وآخر دعوانا